حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی یو سڑی راغی و دا حضور پاک مخ کے کی ناس او نبی علیہ السلام نے سوالو کو او سوال سنگا کئی ویدہ اللہ رسول ما تسسیزون او خایا سباز شیر آتا او خایا چیزا کوم یا ویم خود دیر والی مکہ و دیر سیزون راتا مخایا لگ راتا او خایا مختصر راتا او خایا دا مطلب داو چی اسینا نبی علیہ السلام راتا دیر سیزون او خایا او بیا غدیر کارز نشم کولی یا دیر وظائف راتا او خایا او زا غریر وظائف نشم ویلی نوی لا تکسر علی مات باندی زیادتوال اکسار مکوا دا سی مکوا چی دیر سجدون را توخی چی دا وایا دا کوا مختصر را تسو خایا حضور پاک مبارک غتو فرمائل چی لا تغزب غصے بنکے دا یو ٹکی و توخو او زمارونو تب اوی چه دی سڑیوی چه ما تا یو شیو خایا او دا حضور پاک نا مطالبه که یو تقاضا که نو دا پوٹینه شیو تا ولی حضور پاکو خوا نبی علیہ السلام حکیم دی یو دا انسان دا بدن حکیم یو دا انسان دا روح حکیم لکه ڈاکٹر لچه یو سڑی لان شی او دی ڈاکٹر تا اوی چه ڈاکٹر سے ما تا یو نسخو لکا و مختصر نسخ راتو لکا نو اخیار ڈاکٹر اغی که دا اغی دا بیماره مطابق نسخو لیکی او سا اغی بیماری دا سر دا او دی ولی دا خپو دارو ورکی دا اغی بیماری دا خیط دا او دی ولی دا سترگو دارو لیکی دا اخیار ڈاکٹر نای دا قمقل ڈاکٹر دی نو حضور پاک روحانی حکیم دی اغی دی سڑی تاو قتل چی دی خو عقیدم ٹکتا دی خو منزنم کئی عباداتیم ٹک تی خدا سڑی انداز دا سے دی دا دی شکل نو دا دی انداز ندا سے معلومے گی چی سڑی غصہ ناک دیر زیاد تی نو راش دل دا سے نسخہ ورکا چی دل فیدہ ورکی نو الہ تغزب غصہ بنکے اس زمانونو دا غصہ خشیم دی او خراب شیم دی غصہ دا خدا نعمتم دی او دا خدا قہر او غزبم دی نعمت والے دی چی غصہ پچا کی نی نو خلق با تی مال اوڑی ولی غصہ ناک نده غصہ پا چاکینی خلق بے پا کورم ورزی دا چه غل دا سڑی نیری گی پا دی وجہ چه دی با ما تا غصہ شی کوتک تا با گوتی کی یا ٹوپک تا با گوتی کی یا با غصہ شی چغی با وی خلق برا بندی را گون کی دون اندازی پور چه تا پی دخپل و بچو حفاظتو کی دومر اندازی پور چه دخپل عزت و دا حیاء حفاظت پیو کی دومر اندازی پور چه دخپل مال او دا دین حفاظت پیو کی نو غصہ جائز ادا محمود دا دا صفت قابل دا کدا سے غصہ ہو کے چو غصہ پتا کی نہیں اس تا پیغمبر تسو کنزلو کی او تا کی غصہ نہیں چپ پا پاتے گنانگار شوئے ستا خودے تسو اکسپکا ہوئی ستا قرآن تسو اکسپکا ہوئی ستا دین تسو اکسپکا ہوئی ستا پٹکی گیری تسو اکسپکا ہوئی ستا علم پسی سو اکسپکا ہوئی ستا مکی مدینی پسی سو اکسپکا ہوئی او غصہ در کی نہیں نو تا دین سم نشکولے او چه غصه در کی بی نو کم از کم لگ بستر کی خبرنده کی کنا چه رو دست سکے تا خدای نی پیدا کردی تا رسول ستا پیغمبر نده دا دین ستا نده دا خدای دل نده خواق کردی دا علم تا تا دین و قرآن نخی دا مکم دینه دا منگ دا دین مرکزونه نده نو دو نها دا پوری غصه دا خدای نعمت پا کور با دیسو غصه در کی نی خلو که دا ملاسم دا که غصه نشترا چه سکے کوا نو خلق با دی مال موڑی خلق با دی عرص تختی خلق با دی پا خدم لاسک دی پا لور با دیم خلق لاسک دی او چه غصه در کیوی نو خدا دی محفوظ دی لور دی محفوظ دی او مال دی محفوظ دی او عرشی که اعتدالی لوره خشه دی پولو خشه دی او کده حد نرزیاد که چه خوره او خوره او خوره او بس که نا تبایی چوکه نشوه او بچه سالی تگی او روجه کی ما خامیم بوی نو دا خدای لوی نعمت تی چه خمد دار شربت اس کا آگه سر فیده با حاصل شی دا خدای نعمت تی خو کدی پی شورو کلو بس که بلکل نا بشیر جانی نو بیا با غط خیط پروتی او بیا با دلق نی دلق بنی بیا هر شی جامه سمرا دا خدای نعمت تی خو چه دردی دل جوڑی دا وجود سر فیت بی دل جوڑی خو که دا وجود نیدل زیاد تکلا
کمیس تر پسی لان در آخ کیشی او پرتوک در پسیم لان در آخ کیشی نو پا دیلارا چی دی نو خلق بی دالی ونی در روغ ندی اعتدال پا غصه کی چکل اعتدالو کی او بعد زید غصی وی غصه با کی او بعد زید غصی نی غصه با نم کی زمون حضرت امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی سمر الوی سالی تیر شوی دی تحجد لبو مومن پاسی ده چې تهجد به وکړه لغې له به اودس وکړه نو هغه اودس باندې بیره سهار لمونځ هم وکړه. تهجد خو د ماسخوتن په ټیم کې وي که نه، اگر چې دا وروستو ټیم د ماسخوتن مکروه دی خو دا ټیم د ماسخوتن دی، نو تهجد له به اودس وکړه، تهجد به وکړه، بیا به سهار لمونځ وکړه. نو یو ځل په لاره روانو، یو ښځې سره ماشوم بچی و، نو ښځه خپل ماشوم ته وایي وي دا سړی نه دی؟ امام صاحب ته ګوته ونیوله، وی دا ډېر نیک سړی دی، وی دې د ماسخوتن په اودس د سار مونځ کوي. نو خبره خو د ښځې ټیک وه، ځکه چې سړی تهجد له پاسې خو د ماسخوتن ټیم دی که نه، او تا په هغې باندې تهجد وکړل او هغه اودس دې بیا سار له نوې نه که مات شوی نه دی او سار مونځ دې پرې وکړ، نو خبره خو ټیک ده، دروغ نه ده. خو امام صاحب ته بل مطلب واغېش، او هو د ماسخوتن مونځ خو فرضو ته وایي، د ماسخوتن مونځ خو په عرف کې اطلاق په فرضو کېږي. نو د دې ښځې په ذهن کې دا ده چې دا سړی د ماسخوتن پرس کوي او اوده کېږي نه د شپې، او بیا نفلونه کوي او سار چې مونځ وکړي د هغې نه پس بیا آرام کوي. دا د امام صاحب ذهن ته لاړه. نو یې ګوره د دې ښځې سوچ دا ده چې دا ټوله شپه د عبادت کوي او سار مونځ د ماسخوتن په فرضو کوي په هغې اودس باندې. نو شروع یې وکړه چې دې ښځې خو ما کې دا صفت بیان کړه، دا خو ما کې نشته، راشه دا صفت په ځان کې پیدا کا. نو بیا څلوېښت کاله د ماسخوتن په اودس د سار مونځ وکړ، دا صفت یې په ځان کې پیدا کا. خلک وایي پکې شته په ما کې نشته، راشه پیدا کړه په ځان کې دا صفت. قیامت پر ورځ خدای ته پوښتنه کوي چې ښه خلکو خو یې دا کار دې کوو، تا خو نه دی کړی، دومره نیک سړی، ټوله ورځ به درس کوو. طالبان به ورته ناست و درس حدیث به او صاحب څنګه درس به یو زمونږ درسی خو په مقصد مونږ خلق پویو، هغه به درس دا کو چې مسائل به تستل، د دې حدیث ته دا مسئله روزی، د دې حدیث ته دا مسئله روزی، د دې حدیث ته دا مسئله روزی، په سوونو زرګونو مسالې. امام صاحب بلا شاګردانو وسره په خپل زمانه کې د قرآن او د سنت نه دولس نیم لکه مسالې ریستې دي. یو حدیث باور کوټه غوندي اغه ته به قتل دین دا مسله ابتو زمون طالبان په پیږي داته په طریقه د عبارت النص معلومیږي، په طریقه د دلالت النص او په طریقه د اشاره النص وغیرہ دا سوچ پکاو.